چمن او د هغه مور یوه لنډه کیسه. مازدیګر و د مني هوا چلیدا و پیتاونه ښه تاوده وو. موږ ماشومانو په کوڅه کې خپلې لوبې کولې. د سړې یا تودې هوا اړو خیال کې هم نه وو. زموږ د ماشومانو د ډنډکلک لوبه ښه چاغه وه او د سیلو په سیمه کې به ډیری نور ماشومان حتی د نورو کوڅو نه زموږ کوڅې ته راوختل چې لوبې وکړي. موږ به په مني کې ډنډکلک کاوه او په ژمي کې به مو برف جنګي کوله او نوي ځوانان به هم کله ناکله را سره یو ځای شول. یو بل مو سره ښه پېژندل او انډیوالي مو سره پخه وه. په کوڅه کې مو د پلوانۍ یو کلب هم و چې ډیری نوي ځوانان پکې شامل وو. د ورزش وروسته کله چې به د کلب نه راوتل نو ټول به مست او کاکه تاوېدل او د دوکانونو مخې ته به ولاړ وو او بنډارونه به یې کول. مازدیګري به کوڅه د ماشومانو او نویو ځوانانو ډکه وه. شور او زوږ به و، لوبې به مو کولې او مشران به جومات ته روان وو. زموږ د کور ترڅنګ د مختار کور و او د دروازې سره یې سیوري پلو ته یوه نمجنه ګراج شانته کوټګۍ وه چې پکې چمن او د هغه مور اوسېدل. چمن زموږ په عمر و خو هیڅکله یې نه غوښتل زموږ سره لوبې وکړي. تل به په لار ډېر سوکه او مړ پړ روان و. تا به ویل چې ښه ټینګ مریض او بیمار دی. رنګ به تک زیړ و او سر به یې ښکته نیولی و. روان و د چا سره هم نه غږېده. کله چې به مونږ لوبې کولې چمن به ناست و او زموږ ننداره به یې کوله. کله ناکله به یې زموږ په لوبه یو نیم پسخند او یوه خوله خندا هم کوله. چمن به هره ورځ نانوایۍ ته ولاړ و لکه چې د نانوایۍ کسان پوهېدل چې هغه څه غواړي. مونږ چې به کله په نانوایۍ کې ډوډۍ اخیسته نو خامخا به مو چمن هلته لیده چې د نانوایۍ اړخ ته به غلی ولاړ و. هغه به د نانوایۍ تر تړل کېدو پورې ولاړ و او چې کله به نانوایي وتړل شوه نو نانوای به د تناره سکاره د باندې رایستل او د دې په ځای چې اوبه پې تویې کړي نو هغه به یې چمن ته ورکولو او چمن به سکاره نیغ په نیغ کور ته راوړل او ادیګۍ به یې په صندلۍ کې ایښودل چې ځانونه پې تاوده کړي. د چمن مور به د ګاونډیانو په کورونو کې کار کاوه. کالي به یې پرېمینځل، د صفایۍ کارونه به یې کول او داسې نور. په بدل کې به یې خدای وس چا چای، بوره، اوړه، وریژې، صابون او چا به بیا یو څو د نغدو لاس ورته نیوه چې په دې ډول یې د مور د نیستۍ او غریبۍ ګزاره روانه وه. وخت په تېرېدو چمن نور یو څه ځوان شوی و. په ونه لوړ خو په تن ډنګر و. په مخ یې لا د ګیرې نښې نه وې خو خط و برېت و. هغه ځان ته کوم کار پیدا کړی و او چیرې سبایي تر مازدیګره مزدوري کوله او مورکۍ ته به یې یوه ګوله ډوډۍ راوړله. هسې هم مور یې اوس زړه شوې وه او د خلکو په کورونو کې کار هم نه شوی کولی. چمن چې یوه ورځ د کور په لور روان و، په لار کې د تلاشۍ عسکرو ودراوه او غږ یې پې وکړ، هلکه دلته راشه، کارت لرې؟ چمن چې د وارخطایۍ نه په لړزه شوی و او رنګ یې تک سپین تکی و. تا به ویل چې وینه یې په رګو کې وچه شوې. په لړزاندو لاسونو یې تذکره له جیب راویسته او عسکر ته یې ونیوه. عسکر تذکره هم لا ونه کتله چې عمر یې عسکرۍ ته برابر دی که نه، نو په نورو یې غږ وکړ، وګورئ پښو یې ویښته کړي که نه. عسکرو د دې غږ په اورېدو سره په چمن ورترپ کړل. تا ویل چې پړانګان دی او بېوسه هوسۍ یې ښکار کړې ده. پرته له دې چې د چمن د پښو ویښتان وګوري، هغه یې د عسکري موټر باډۍ ته وخېژاوه. چمن د سترګو په رپ کې تر کنډکې تجمع ورسېده او هلته ایثار پاتې شو.
هغه پوهېده چې د دې ځای نه بیا د چا ایستل محال دي او ځان سره یې ویل لکه چې ولاړې جبرین ته دې استوي. د چمن دا چتونه بې ځایه هم نه وو. د یو څو ورځو په ترڅ کې هغه نور سرباز شوی و. سمدم ټوپکې په لاس او عسکري دریشي په ځان کې و. پتلون یې پسې ځخېده او کمیس یې دومره غټ و تا ویل چې د نیکه کمیس یې اغوستی. هغه لا څو ورځې نوې تېرې کړې او لا هم د ټوپک وارول او د انداخ ترېننګ یې نه و کړی چې د جنګ اولې کرښې ته واستول شو. چمن په سنګر کې ناست و او سختې مرمۍ ورېدلې. ده به هم کله ناکله د سنګر نه سر پورته کړ او الله توکلي به یو څو هوایي ډزې وکړې او بیا به بېرته سر ښکته کړ او د خپلې مورکۍ په هکله به یې چورت واهه چې وږې به وي او که به ناروغه وي. ده پسې به ژاړي او خدای خبر چې څه حال به وي. په دې چورت کې و چې د مرمیو آرامي شوه او نورې مرمۍ نه ولېدې. داسې ښکارېده چې جنګ پای ته رسېدلی. زړه یې ټول شو چې خدای وساته او په دې سوچ کې شو چې نن و که سبا باید عسکري خوشې کړم او سیده مور ته ولاړ شم. په دې کې یو غږ شو، د الله اکبر غږ شو او ورسره یو مرمۍ راغله، د چمن تر زړه وختله او تنکۍ سینه یې ورڅیرې کړه. سرې وینې پرې راماتې شوې او چمن نازکې سلګۍ شروع کړې او په ژړغوني غږ یې ویل مور جانې مړ کېږم. په دې کې مجاهدین پرې رامات شول او یوه مجاهد د ټوپک په تولۍ وښوراوه او غږ یې کړ مردار شوی دی. هو د چمن د تنکي بدن نه روح وتلې وه، نو ژوندی نه و او شهید شوی و. په کوڅه کې چا ویل چې یو عسکري موټر راغلی او د مختار د کور مخې ته ولاړ دی. موږ حیران وو چې څه خبره ده. د چمن په لا دره کېدو ټوله کوڅه خبره وه، نو هر چا غوښتل پوه شي چې خبره څه ده. د چمن مور ژړل او په کړوپه ملا عسکري موټر ته وخته. موږ له یو بل نه پوښتنه کوله چې چیرې بیایي. پوځیانو ورته ویلي وو چې زوی دې زخمي دی او په روغتون کې بستر دی. خو کله چې روغتون ته ورسېده همدا چیغې وهي چمن زویه ته چیرې یې. هغې غوښتل یو ځل خپل زوی په غېږ کې ونیسي، خو د ځوانکي زوی تابوت ته ودرول شوه. په تابوت ور پرېوته او په زوره یې چیغه کړه، خو چیغه یې هېڅکله بېرته له خولې ونه ختله، ځکه چې هغې ځای په ځای د خپل زوی په تابوت ساه کړی. نور نو نه مختار و نه د مختار کور و، نه یې نمجن ګراج و، نه هم چمن و، نه د چمن بوډۍ مور وه. یوه تشه فضا وه، کوڅه خالي شوې له هر چا وه. د چمن ژوند یو خیال و، یوه کیسه وه، هسې یوه تېره شوې افسانه.